له ټول اول راغلم دې اثر سره به ملاقات شو چا په څنګه څنګه ته پته کار ته ویډیو راته وګورې دا څنګه کوي څنګه دي ما ته پته ونه کړې چې نام کې بل کې ده لاري بښ می مرګ می قبول دې جدای نه قبول الکه وخت لري خاطر شو او ډیر آرامي ته بولوي بکم کړی دي خپل جواب به هم خبر کړی چې څه باندې دا به کې خوشاله کی او دغه په شاده برزه په اخر کې یو ټپوې ما وای مونږ ډیر دا خبره کوله چې یار مونږ بلاد شو لاړ شو فارغ بشو دې کالج نه وای مونږ دروغ دروغ کړل او دا جنان کړه پر شاده الکه علی خپل څنګه چې څنګه لوي دې شانتی ساتا اللہ پہ اتفاق ساتا زما خوی دے سیدھے چی زباز نیم ٹائم بوس دے رکھوں نو سوک پرانا خپ شوی سوک پرانا خوشحال شوی کہ سوک خپ شوی نو دس گلا نو دا سوری کوما مطلب نیور گیو اپ ان یور لائف جکا ولی کی تاسو ګورې کنه مطلب زما گریڈنگ سسٹم ار سے چې ګمون نو لگا سلو لین گریج ویلی اغا لگا مطلب سلو را روانو او دا هغه په بیس باندې ډیر اوګه د ټریل ټریجیډی پرتا وا خوسا دا ټایم سره چې ګمو کنه نو ایوریثینګ هیل ان الحمدللہ مای گریڈنگ از فاین فن یو شیر را چې سیدا پاسا وای خوخ می هم اسونا هم ګولونا هم ښکار مخ می نر پختن نظر وړه پختنی یلکا ټول خپدی بالکل پدې مرګ ته پسې خپدی پدې ګیدرینګ پسې خپدی ادا پسې زبر زبر نو ما په خپل چې کوم دې سټډیم کړی دا شغل میم کړی دا ماشاءالله هر قسم کېل می کړی دا ماشاءالله کیس طرح تللو ایکسپیکټډ نو رالما ملاو شو ما د ته مې دا ټول لکان چې دین واغه خخه ملګری مې بني جوړ شو سپیشلی دا خپل چې مې کم دی اصل اور پنجره سره ډیر نږدې یو هر څنګه وخت پکې راغله دې خې سپورټ کړې ما دی باقي سر میم دار چا سره چې دین واغه خو رشتہ پاتې شوی دا کده چا سره دې سي بد رشتہ پاتې شوی یا چې دین واغه کلیشز نه راغلي راغلي دی نو هغه نه بس ما بخلی دی نو لکه انټرټینمنت پکې مونږ خډیر کړه نه د کالج نه سیوا به لکه مزه کینټین ته ډیر خوشاله یم چې سترګې دې یاد کړي چې مې با یو په مینس کور کې نه اوسو په ډیر لګو او ایگزامز به یو انجای کول کوم چې زمونږه فرندشپ چې کوم نه او مونږه د تکسي پور لیمټډ نه سات دا داس نور هم مخ کې ورو ان نور ډېر خبرې زنه کې راځي ټول به یو بس رښتیا کو ته ډېر شو او بس دا جی جی آنلاین انټریکشن د څه خاص نو د کا شویب شو ان ورځیب شو نو بیا به کې روسته انټریکشن راغې دونه به کې ما ډېر څه پاتې هم څه ډېر زده کړی دی ټول نه او زما د سیټ نه چې څه پرابلم راغلې تاسو ته جی آی ایم ریلی سوري جی سوچ پڑتا ہے سوچ بگے نو ڈیر وقت ہے خراب نہ فیل کوما مگر سگ سان چی دے او بہ سی فیل کے لگا بجنا کو بس بخا پائی او لگا کالج پہ سی بخا پائی دا دوان شو زنے چی دی دا دوان سر سان دے دا کالج پہ سی بخا پایا نہ بجنا کو پپ پر کان بجے چل لے کنا چی زمون گے پیسی دغه مو میٹر کو نور مو خالی دے باقی مو تقریبا یو پرین یاد بو پرین نمون دا بالکل جی سیوا ہے وجہ کچے اگر کم ٹائم ہی اس کو مو کو دس مارو نے دا خیر سدا گل الحمدللہ اور دخل ٹائم پاس شو اور کلو مگر مندنا ہاں او زمینار کے منگ ڈوڑے پڑا
Having the nice experiences here in the last day. سارے جو ہے So this was all. Here it comes to an end. Or ita hamara graduation ceremony tamam program tha. Agar aapne abhi tak subscribe nahi kiye, please hit that button, like the video as well. And comment your favorite movement here down below in these comments. Have a nice day.